هر سړی به په خپله ښځه باندې سلام اچوي. چا چې سلام اچولی په خپلو بیبیانو باندې لاسونه اوچت کوي، مه شرمېږئ، دا سنت دی د نبي صلی الله علیه وسلم. چا چې په خپلو زنانو باندې سلام اچولی دی لاسونه اوچت کوي، ښه جګې کوي، لاسونه ښه جګ کوي. ماشاءالله ډېرو کسانو اچولی خو ډېرو نوم دی اچولی، رواجونه مات کوي او سنت ژوندي کوي. یو سنت ژوندي کولو کې الله پاک ډېر اجر ورکوي. بله دا وه چې دوه کسان به راولئ. چا دوه کسان راوستي؟ دوه کسان چا راوستي لاس اوچت کوي؟ ماشاءالله. خو داسې ملګري شته چې ګوره هغې لاس ټیټ دی. کوشش کوئ چې دوه کسان سبا هم ځان سره راولئ. او لسو کسانو ته دعوت چا ورکړی دی؟ لسو کسانو ته دعوت چا ورکړی؟ ماشاءالله دا خو ډېرو کسان دعوت ورکړی. نو انشاءالله چې لسو ته دعوت ورکړی هغې کې به څه کسان راغلي. سبا دپاره دا کارخانګي به جاري ساتئ. وګورئ نن انشاءالله میدان ډک دی. سبا کوشش وکړئ چې هغه میدان هم ډک شي. کوشش وکړئ چې هغه میدان هم ډک شي. د الله رحمتونه نازلېږي، د الله برکتونه نازلېږي. زه چې په دې لار راځم او دا ښځې ګورم او دا سړي ګورم چې روان دي د الله دین طرف ته او د الله قرآن طرف ته، د الله قرآن اوري، د الله دین اوري، زما اوښکې نه درېږي، جلا راته راځي. یا الله انشاءالله که زمونږ دا حالتي او موږ داسې الله طرف ته راشو انشاءالله افغانستان باندې به الله رحم کوي. انشاءالله الله به زمونږ توبه قبلوي. دا مخکې هم چې موږ باندې تکلیفونه راغله په دې وطن کې، دلته د دعوت کار نه و، دلته د دین کار نه و، دلته د دعوت کار نه و، د بېدینۍ کار و، د دعوت کار نه و. انشاءالله د دعوت الله په نتیجه کې به الله عذابونه اوچتوي او تکلیفونه به الله اوچتوي. افغانستان به الله انشاءالله آبادوي. کوشش وکړئ دا وعده سبا به دوه کسان راولئ که نه به راولئ؟ دوه کسان به سبا څوک راولي؟ لاس اوچت کړئ ټولو انشاءالله چې هر کس دوه کسان راولئ. سبا به هغه بل میدان هم ډکي انشاءالله. او زنانه هم کوشش وکړي چې لسو زنانو ته دعوت ورکوي، لسو زنانو ته دعوت ورکوي او دوه زنانه ځان سره راولئ. زنانو ته الله ډېر اجر ورکړي، د هغې کار ډېر تکلیف دی ځکه چې زنانه دي. او بله کارخانایي د سبا دپاره دا ده چې هر سړی به یو مسواک واخلئ، یو مسواک به واخلئ. مسواک کې ډېر اجر دی، ډېر ثواب دی. د خپلو بیبیانو په تاسو باندې حق دی. بعضې خلک نسواریانې خولې نه ګنده بوی ځي. نسوار ډېر مردار شی دی او پلیت شی دی او خراب شی دی. مسلمان دپاره نسوار اچول ناجایز دي او دا د نظافت نه خلاف دی. توپداني څونه ګنده شی دی، توپداني چې په مجره کې ایښي څونه مردار شی دی. تاسو کې داسې څوک شته چې واده وکړي چې زه به نسوار نه اچوم؟ ښځې ته ډېر تکلیف کېږي، خپلې بیبي ته ډېر تکلیف کېږي. واده وکړئ الله سره، ټول واده وکړئ چې نسوار به نه اچو، واده وکړئ چې نسوار به نه اچو. نسوار ما اچوئ، نسوار ډېر مردار شی دی. نسوار نه توبه کوئ. دا د ښځې چې دی په سړي باندې حق دی چې سړی پاکي، نظیفي، سترهی، عطرې وهلي. او د سړي حق په ښځه باندې دا دی چې ښځه پاکئ، سترهی، چې ستا خولې نه ګنده د ډیران غوندې بوی ځي، خوله کې د نسوار خوله د نسوارو کنډولې جوړ کړئ. دا خو دا ښځې ته تکلیف کېږي او دا ګناه ده. پیسې فضول مصرفول دي، ګناه ده. دا اډې صاحب مبارک دلته تېر شوی دی او د مانډکي صاحب او د سوات صاحب په خپلو وختونو کې دا فتوا کړې وه، خلکو ته یې ویلي وو چې په کومه ځمکه کې تمباکو کېږي بیا د هغې ځمکې غنم هم ناروا دي. دا خبره هسې ده، غنم یې صحیح دي، خو هغې دې دپاره دا سوات صاحب دا خبره کړې وه، د اډې صاحب او د مانډکي صاحب چې دا عالمان او نیکان خلکو چې خلک د تمباکو سره او د دې ګندګیو سره خلک نفرت وکړي. هر وخت علماو د دې خلاف تحریک چلولی دی. انشاءالله مسواک به اخلئ که نه؟ خوله به انشاءالله پاکه ساتئ، برش او مسواک استعمالوئ. خو مسواک به اخلئ، مسواک سنت دی او اویا فایدې دي پکې. تبلیغ والاو ته پته ده، تبلیغ والاو نه پوښتنه وکړئ. مسواک کې ډېرې فایدې دي. سبا موضوع چې ده په اسلام کې د ښځو حق، مقام او مرتبه څه شی ده، سبا به دا بیانېږي. سړي راولئ چې د ښځو حق وپېژني، ځکه که موږ د ښځو حق ونه پېژنو او د ښځو حقونه مات کړو بیا الله موږ ته آخرت کې عذاب راکوي. باید چې موږ د ښځو حق وپېژنو او ښځې د سړو حق وپېژني. سبا به د ښځو حق بیانېږي انشاءالله. اسلام چې کوم حق بشر په نوم کوم شیطاني اداره چې ده، د شیطان ابلیس اداره، هغه د ابلیسي ادارې خوله به بندېږي. حق به سبا څرګندو، حق به بیانو د قرآن په نتیجه کې. حق به بیانو چې الله ښځو ته کوم حق ورکړی دی او د ښځو حق څه دی او د ښځو مسؤلیتونه څه دي. شیطان خوله به بندو. دا شیطانان د اسلام او د اسلام باندې الزام لګوي، دین باندې تهمت لګوي. انشاءالله د الله دین به بیانو. سبا د ښځو حق بیانېږي انشاءالله. ټول به راځئ، نور خلک به م راولئ که به نه راولئ انشاءالله. شیطان ته به سبا جواب وایو، سبا به شیطان ته جواب وایو انشاءالله. دعا وکړئ. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا الله رب العالمين دا کومې زنانه چې دونه لرې ځای نه راغلې او د دې زرګونو په تعداد کې او په دې ګڼ تعداد کې په دې درس کې شریکې شوې، خدای دا ماته نه دي راغلي. خدای زه سره رهبر نه یم،
خدای زه ډېر لوی عالم نیم، خدای زه ډېر لوی واعظ نیم. یا الله دا ستا کتاب ته راغلی، خدای دا خلق ستا کتاب ته راغلی، خدای دا ستا دین ته راغلی، خدای دې ته مونږ کرایه نه ده ورکړې، په خپلو پیسو راغلی، خدای په باران کې راغلی، په نورو وریځو کې راغلی. یا الله ته دې وبخې، یا الله ته په دې ټولو باندې رحم وکړي. خدای ته د دې زولې د خیر نه ډکې کړې، خدای د دې زولې د رحمتونو د برکتونو نه ډکې کړې. یا الله رب العالمین دې حاضر مجلس باندې رحم او کرم وکړي. خدای دا زه ګواهي کوم یا الله چې دا تا ته راغلی. یا الله مونږ دونه خلکو ته نه دی ویلي، یا الله مونږ سره دونه وسایل نشته، هېڅ شی مونږ سره نشته. یا الله دا د دې تا سره مینه لري خلکو. یا الله ته دې خلکو سره مینه وکړي، خدای ته دې زنانو سره مینه وکړي، خدای دې سړو سره مینه وکړي، خدای دې ځوانانو سره مینه وکړي. یا الله دې سپین ږیرو سره مینه وکړي، خدای دې علماو سره مینه وکړي چې دلته راغلي دي. یا الله دا ستا دپاره راغلي، علما په هر څه پوهېږي، او دې کې ډېر لوی علماو تعداد ګڼ تعداد علما شریک دي. خدای دا ماته نه دي راغلي، خدای زه د دې نه ډېر نه پوهېږم، خدای د دې نه غټ عالم نه یم. یا الله ما سره هېڅ شی نشته، خدای دا خو تا ته راغلي دي او ستا کتاب ته راغلي. خدای په دې ټولو خلکو باندې رحم وکړي. خدای ته غیرتي چې دی ستا په دین غیرت کړی دی، ستا په کتاب غیرت کړی دی. یا الله ته په دې باندې غیرت وکړي، خدای ته په دې باندې غیرت وکړي. خدای د دې دنیا هم ښایسته کړي، خدای آخرت هم ښایسته کړي. خدای دې ټولو ته خوشحال ژوند ورکړي. یا الله خوشحال ژوند ورکړي. خدای مال ورته ورکړي، دولت ورته ورکړي، پراخ رزق ورته ورکړي. خدای ټولو ته د حلال رزق بندوبست وکړي. یا الله رب العالمین زموږ دا ځوانان چې راغلي، خدای دا نیکان لوی کړي، خدای دا صالحان لوی کړي. خدای دې ته د افغانستان مستقبل زموږ د ځوانانو دپاره روښانه کړي. خدای زموږ ځوانانو دپاره زموږ بچو دپاره مستقبل روښانه کړي. یا الله موږ خدای ته هېڅ ورنه کړه، خدای موږ دې ته یو پرامن وطن هم ورنه کړه، خدای موږ دې ته د امن نه ډک وطن ورنه کړه، خدای موږ دې ته ښه مکتب ورنه کړه. یا الله موږ دې ته ښه مدرسه ورنه کړه. یا الله موږ دې ته ښه پوهنتون ورنه کړه. د دې پوهنتون د 18 قرن پوهنتون دی، لیسې د 18 قرن لیسه ده، مدرسې د 18 قرن مدرسه ده. خدای موږ خو د خپل بچو ته هېڅ ورنه کړه. خدای دا ځوانان چې بیا موږ سره مینه کوي او موږ سره محبت کوي او زموږ مشرانو خبرې اوري او موږ ته کینی، خدای زموږ دې بچو باندې رحم وکړي، خدای زموږ دې ځوانانو باندې رحم وکړي. خدای د دې رڼا څېرې یا الله رب العالمین چې تا ته راغلی پروردګاره، دا ځوانان دلته راغلي، خدای د پوهنتونونو لیسونه یا الله رب العالمین، خدای د مدرسو نه او د کم کم ځایونو نه یا الله ته په دې رحم وکړي. خدای د دې د برکت نه او د دې د ځوانۍ د برکت نه او د دې د پاک احساس او الله او پیغمبر باندې سره د محبت او د مینې په برکت باندې یا الله رب العالمین خدای ته په دې رحم وکړي. دې ته د افغانستان مستقبل رڼا کړي. یا الله دې ته آزاد وطن ورکړي، خپلواک وطن ته ورکړي. الله دې ته اختیار ورکړي. خدای افغانستان دې لپاره د خیر نه ډک کړي او د برکتونو نه ډک کړي. خدای دې وطن نه تکلیفونه اوچت کړي. خدای زموږ د سپینګیري سپینو ګیرو سره راغلي ناست دي، خدای ته د سپینې ګیرې نه حیا کوي. یا الله رب العالمین خدای ته د سپینو ویښتو نه حیا کوي. یا الله رب العالمین خدای په دې رحم وکړي. د دې د برکته خدای په دې وطن رحم وکړي. خدای په موږ رحم وکړي. یا الله په موږ فضل وکړي. خدای موږ ډېر ګناهګار یو، خدای موږ ډېر ملامت یو. یا الله رب العالمین موږ خو توبه هم نشو ویستی، خدای موږ ته خو استغفار هم یاد نه دی. یا الله ته په موږ رحم وکړي، خدای ته په موږ کرم وکړي. یا الله رب العالمین خدای د ټول رزق پراخ کړي، د چا اولاد نه یا الله ته اولاد ورکړي. بعضې خلکو د دعاګانو درخواستونه کړي، خدای درخواستونه تا ته معلوم دي، زه به څه وکړم؟ زه خو د سړی نه یم چې زما دعا به قبوله شي. خدای د دې خلکو دعا د هغه حق کې قبوله کړي، چا چې د دعاګانو درخواستونه کړي، خدای د دې خلکو دعاګانې د هغې په باره کې قبول کړي. خدای یا الله رب العالمین د هغې سوالونه چې چا کړي، دعا دپاره چا درخواست کړی، خدای ته حاجات پوره کړي، حاجات حل کړي، خدای مشکلات حل کړي. خدای د ښځو باندې رحم وکړي، کرم وکړي، فضل وکړي. خدای د فساد او د فتنې په دې دور کې زموږ په دې پیغلو خویندو باندې چې د الله د دین دپاره راغلي، خدای ته پرې رحم او کرم او فضل وکړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین برحمتك یا ارحم الراحمین. صفونه برابروي.